حلا درزاده پاره یوبل سراه ور ور ولي پکارده همدردي پکارده مينه پکارده بغض او حسد نه لري پکار او دلابازي ميري پکارو د خپل ځان دي اصلاح کوشش پکار دي په بل کې د عيبونو معلومولو په ځای باندې لوې کار او کامياب کار داده چې سړی دا خپل ځان کې عيبونو معلوم کړي او ځان اصلاح کړي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا مينه ته وګورا دا غرهمت ته وګورا یا زلې زنانه راغلې وی نبی صلی الله علیه و سلم ته وی چې تاسو مه خپل ار وخت د ناری نه وسارئ او مونږ ته موقع نه لایوي چې تاسو نه وورو نبی صلی الله علیه و سلم دا غزنانه تا او د پارا وخت مکرر کونه نمبر مکرر کچ تاسو ته بیان کوم او تاسو ته بد الله دین در رسول ما بیانوم با په هغه موقع باندې نبی صلی الله علیه و سلم غزنانه ته په بیان کې و فرمایله دا بوخاری شریف روایت ده چې ما من کنہ امراتون نشتا پتا زکه داس یو زنا نام هي سی او زنا نه داسې نشتا تقدمه صلاته تم من الولد چې کله دا غي درې ما شومان مړ شي اره زنا نه چې دا غي درې بچي دا غي په جون دان باندې مړ شو نو الا کانلھا الا کانلھا حجابا من النار دا بد دغه زنانه د پاره د ورنه د بچي دوه او پردئي او دا به الله پاک ته جهنم نساتي زکړې لوې درد وتا ور رسید د بچي دا درد دا ډېر لوې درد ده دا تکلیف ډېر لوې ده نو الله بده دي تکلیف برداشت کول په سبب د بچو د زنانه لا جنت ورګي نه یې زنانه د نبي صلى الله عليه وسلم نه تبو سکو وېک دوه بچي د چامړي نبی صلی اللہ علیہ وسلم و تو فرمایل ااو ک دو د چامل شو نو اوم با الله پاک رب الجلال د لا پدې صدمه برداشت کولوباله جنت ورکې ادا ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا دا بل زنانه دا نرید نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث اورېدلې د ګور اغوی وی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل چې مام مسلمین neshta dedasi aw musalman tusibuhu musibaton cha aga ta musibatu rasim khala yaw sariban saxta ala taklif wa tawra sido payse te na rukishwe misal yaw da khabkan khabar wa tawra sido fa yaqul nu de paqi ki u ma amara allah aga cha da ta allah amarkal de ینه دې باغه کليمو دی کوم چې وته الله امر کړی د ناغه کوم کليمه دا ان للہ و انا الیہ راجعون چې مونږ ټول د الله یو الله ته واپس کیګو او اللهم اجورنی فی مصیبتی یا الله زما د دې مصیبت په بادلا باندې مال اجر راکی مال ثواب راکی واخلف لی خیر منها او یا الله پاکا دا چې کوم درد راته په سر ورسیدو د دک نه رااله غور راکی د دغه نه رااله به تر راکی الله پاکا دا ضمانه چې سروک شو څو لاړل زایشو او ځپه خپش و ملا درد راته ورسید مال دا غینه به تر او غور راکی مثال پسل خراب شو تا دغه وې تا پسل باندې ګلې شو تا دغه وې نه لله الله رب ذل جلال بدل دا غینه غرب الذل در کی او یقین ساته الا خلاف الله له خيرا منها الله پاک بوي خا مخاوله دا اغینا غرب یاور کی چه انا لله و نو ک نور سنی کا اغینا غورا نه ملاوی لکه مثال پلار دے مرشو او تا انا لله و نو است پلار نه خو دے غورا نشتا دا مور نه خو دے غورا نشتا خو چه الله دلکم ابدل در کینو خیر و ابقا اغه د لبا غوړی اغه اجر بغوړی اغه همیشه ام سلم رضی الله تعالی عنہ فرمای چې ماده نبی صلی الله علیه و سلم ندا او رې د حدیثو چې خاون مې کلمړ شه ابو سلمہ د یو بزرگ سالیو او د یو سحابی نو یې مړه انا لله و ان الیه راجعون خو په لکه مې کارل ریبلو چې دما خاون چې کومه مرتبه والا او کوم بزرگ سحابی دا غنه غره بلا سو کی کنا وی چې سواخ درχω الله پاک تنظیم وکړ زماده پیغمبر صلی الله علیه و سلم سره وداو شو وي ما وی شو غواړه تا د ابو سلمان له ی مرتبه د ټولو انسانانو له ی مرتبه د ټولو پیرانو کې د ټولو نه له ی مرتبه د محمد رسول الله او الله زدا غوړ تر اوس تم کانا دا د هغه د بلو حدیث ده نبی صلی الله علیه و سلم ده عثمان رضی الله تعالی عنہ روایت ته په مسلم شریف کې ما مم مسلمن کله چې مسلمان د اتطحر او فوتیمت طهور الذي كتب الله عليه چه ده او دس کوي هغه او دسو چې الله په د باندې مقرر کړل دي او د په صحیح طریقه باندې په سنت طریقه باندې دا او د س کفیوس وللي هاغه صلوات الخمس او بیا د پنځه منځونه کوي او داس کوي پاتهولګي دا ارمنزه ته نه وي او دا س کول ځان له ثواب لري چې او دا س یې کو او پنځو اړ منځونه کولو برابر منګزار سره لري نو داغي منځونه یو پیدا وره الا كانت کفاراتین لما بینهن دا منځونه د دد پارا کفاره دا, دا بخلو دا غوونه ونو چې رد نه د دې منس په درمیان کې تر بل مانځ پورې کم کې دو د یو مانځن تر بل مانځ پورې کم سوال غوونه ته کېدو الله بوتا غا مافي الله رب ذل جلال دومره مهربانه بادشاه دې پموند غناونه ماف کئ پاو دس غناونه ماف کئ چا ته دعا کول غناونه ماف کئ پ صدقه او په خیرات غناونه ماف کئ په خواګه خبره باندې غناونه رب ماف کئ پروجونی ول غناونه ماف کئ فتر او کول رب غناونه ماف کئ الله رب ذل جلال دې یقینو ک خو مونږه الله ترا لز دې شو او مونږه د الله بندگیو کړه او ځانوم د الله غلامانو غا نه غفور او رحیم رب دې ګوره وته تو دابل حدیث دې د ګناولې د مابکول غوړه وته ابن مسعود رضی الله تعالی عنه روایت ته بخاری او مسلم شریف متفق علی چې ما من مسلمن نشته یو مسلمان یصيبه اعظم مرادن چې د باندې تکلیف راغې د بيمارې دلا صاحب دې نه جوړو په بيمارې کې دې اوکلېد فما سوا هو یاد بيمارې نه علاوه چړتا پیسې تیروکې شو یا چته سارویې مړشو یا چته بچيې بیمار شو بل خبره باندې درړه تا درد ورا سيدو تکلیف الا حط والله بهي سيئاتي مگر خامخ با الله پاک د ګناونه دې سره ماب کوي دا بيماري چې پیراله او دا درد چې پیراغي د لوی به ختمي به دا ګناونه څنګه غما ته حت شجره اوراقا لك سنگ چې د وونو نه پاڼه ور دي ګنن سبا نن سوابه دے دور کې دا وځ خزان دی دل ته دونه نه پانه ور دي کی د څنګه چدي ونه کې پانه پاتې نشوي داغه څه په تاباندې ګو نه پاتې نشي چې تابانه تکلیف نه راغلي ته با د بخت نه تسپره نه طابانه سخت درازي ستار روزگار سمينه خوري ستانه اپيل پي سي خوري تاسره شيخان دياته کوي تاسره قيلي کې مشه روړ دياته کوي تاسره اشناو دوست پاشنايو دوستا نه کې دياتي وکړو تاباني بيماري رااله تاباني تکلیف راغه کډاو نظر باندې رااله دي سره یاد ساته ست ربو استاغوناونه بدروړيږي نبي صلى الله عليه وسلم فرمای دا سه بکيږي پاکي کې با لکه څنګه چې پخزان کې دا وني د پاڼو نه پاک شي و دیګی ته کنه سایدا دابل حدیث سره زمیدارې بارکه د مسلم شریف روایت د جابر رضی الله تعالی عنہ د باز خلکو د زمیدارې لړمول دي ته د کوپرکارو دي ته دین دوا نو کاروي نا زمیداری اغنا ارټیکل چې سړې وسره دینداری پری دی اغه نارتیکل چې زکات او عشر نور کې اغه نارتیکل چې الله په نامه باندې صدقه پکې نه کې اغه نارتیکل چې جامې د یو خپلې تي اغه نارتیکل چې بیا پکې ته قرانته منځ ته ذکر عبادت بالکل اړوزان نه اوس غاره نو, نو یا غلطه را نور نبي صلى الله عليه وسلم فرمای ما مم مسلمین یا غرسو غرسان نشته یو مسلمانو مگر کلا چې د یو بوتو کارو یا ونا کارلی دا ونا سونا می دا ونه زم مملک ری کارلی شویری ماشاءالله علا کارلی بشکنا الا کان ما اوکل من هلهو صدقه مگر اغا چر دغه ونی نا چا سخورا کو دا در د پاره صدقه شو دا غی ونی نا کچا می و خړه دا غی ونی ک پان سر وی و خړه دا در د پاره صدقه او خیرات شو وما سرق منه له صدقه او هغه چې غلا شوه د دینه چاته غلا وکړنه دیم صدقه شو او خیرات شو دمتاله لګلی شو ګوره وتا ولا يرزوه احدن او درې ما خبره دار نه نقصان راسي دی ونه تا یوتان کڅوک ته څنګه کاټ کای کڅوک ته پټلر کای کڅوک بل مطلب تاغه پسلتا او ستاریه اونیت نقصان رسایي خرابي نه الا كان له صدقتا مگر دا دیسړې د پارا صدقه دا وګورو ته تاسو کارلې خدایغه نچته مې گو خوراکو کو کچې نجو خوراکو کو کمنګه کانو ته وکاو کې دړته وکاو کچر تک غل پر راغ کچر تک مثال فسيله باندې غيته تعاون راسي دو نو د نبي عليه صلوات و سلام د دی وینا مطابق د سربستا ګناوونه ماف کیږي نو ګوره مارته وي یقینا کپاو د 10 ګناوونه ماف کیږي په مصیبت دی ګناوونه ماف کیږي په بيمارۍ دی ګناوونه ماف کیږي په ونا په بوټي په کارلو دی ګناوونه ماف کیږي د الله نبي صلى الله عليه وسلم فرمایدا بل د عائشه رضی الله تعالی عنها روایت عمو بخاری شریف کې داشته عمو مسلم شریف کېښته چې 아이شه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی علیہ الصلات والسلام نه موري دی ویلی دی چې ما می مصیبتین نشته یو مصیبت او کوڑو کې دی او غړټه خو تصیبول مسلم چې کله یو مسلمان تا غو رسیدو وړو کې مصیبت تا او غړټ مصیبت ته کاله سړې مصیبت وړي ته خزه نه پریشانې وای دا مصیبات ته خو صبر کوته در رسیدل ریکانه کله مصیبت اولاد مصیبتی کله چکم دی غا نوکری مصیبتی کله غ ذمہ داری مصیبتی کله غ مزدوری مصیبتی کله مسافر مصیبات مصیبات ته نو نبی صلی الله علیه و سلم فرمای الا کفرا الله بها عنو مگر الله باد د سړی اغه مصیبتونه اغه ګناونه د اخرت معاف کوي وردی با په دې تکلیف مصیبت برداشت کولو باندې وتا تا الټګونه ما په حتا شوقاتو یو شا کو ها تر دې پوره چې کاستا پخپکه یا پلاس کې چرتا ازغم مات شوی دی او دا غې د وږن تا تا تکلیف در رسیدلې دی نو دا بس تا د خیر سبب دی اجر سبب به چاوې چې په دې مصیبتونو باندې صبر کړی او آخر کې هغه تکم اجر میلوشي الله ولاور کی, کی. چې دنیا کې په ډېر تکلیفونه غامونه مصیبتونه راغليو نه یقینو کوي نور خلق به د قیامت پرال باندې تاسو هيغه او خپکیږي با چې دا مقام منقمله شو او دا صبر مون کړو دا تکلیفونه دردو نه په دنیا کې په مون راغلي وې